دا جی اغا چې لگا دا کم ځای کې چې حضرت اخوان دروازه بابا 50 کاله تیر کړو. په پیر بابا لاندې به حضرت اخوان دروازه بابا او وسره به چې کوم دی دیوانه بابا دغه ځای دا چې لگا ځای او دغه ځای کې حضرت دیوانه بابا برا لاسونه لګولې خو هغه نشانونه اوس هم موجود دي. هغې وجه هغه په دیوانه باندې مشهور و هغه هم دیوانه نو لاسونه اوس هم موجود دي. کیمرامین ته به درخواست کوم چې دی لړ شي او تاسو ته هغه ځای وښایي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نامه د رب عزوجلال چې واحد او یکتا دی او عزت او ذلت ورکولو والا ذات دی. عزیزانو پیر بابا او دیوانه بابا مزار موږ تاسو ته وښود مزارونه اوس هغه ځای کې موجود دي کوم ځای کې چې د هغې چله کا وه کوم ځای کې چې هغې 500 کاله چله تیره کړې وه. حضرت اخوان دروازه بابا رحمۃ اللہ علیہ او برا چله گاہ موجود ده جی د پیر بابا وسره چې کوم دی نو د دیوانه بابا رومبے بوزو هغه ځای کوم ځای کې به چې هغې رایل کې اغوستو او قرآن پاک پہ کوم ځای کې اغوستو هغه ځای ته لومبے خایو. دا هغه ځای دی جی کوم ځای کې به چې ریل پروتو یا قرآن پاک پروتو نو ویل کېږي داسې چې 500 کاله دلته تیر کړي دي دی چل لگا کې نو دا ځای دی محفوظ کړی دی. اوس هم مخکې بوزو حضرت دروازه بابا رحمۃ اللہ علیہ د چا مزار چې په پیښور کې د رحمان بابا مزار سره موجود دی خو د هغې چل لگا دلته کې ده چل لگا دته خایو موږ سره دننه راشي. دا جی هغه چل لگا ده کوم ځای کې چې حضرت اخوان دروازه بابا 500 کاله تیر کړي وو. دا دواړه دیوانه بابا او اخوان دروازه بابا دا دواړه د پیر بابا دغه مریدان وو او دیوانه بابا یې یو خاص ملګری مو نو دا د هغې د چلې ځای دی حضرت اخوان دروازه بابا د چلې ځای کوم چې 500 کاله دلته کې تیر کړي دي. دا لومبنی سایډ دی بل سایډ ته بوزم کوم ځای کې چې پیر بابا چله کټکوله 500 کاله هلته کې تیر کړي دي. راځئ چې هغه ځای ته وښایو سر بچ کړو. سوات دلته کې څوک بابا سوات سین دا د سوات د سین شګه ده دا د سوات د سین شګه ده دا د هغه وخت ده پخوانی ده کوم چې اوس هم دلته کې موجود ده. اوس هم بوزو دغه طرف ته پاس پیر بابا ځای ته هغه ده ته خایو دای جومات جی ها ها دای جی جومات د هغې بالکل سر د پاسه قدرتي ګمبد ته او دا چې کوم دی دا د هغې جومات و دلته کې به هغې اوس کول. اځه برم بوزو د پیر بابا چې لگا طرف ته کوم ځای کې چې هغه 500 کاله تیر کړو په سر ته به خیال کړه. ښه دا هغه ځای دی کوم ځای کې چې پیر بابا 500 کاله تیر کړي وو د چلې د خپل عمر دلته کې به پیر بابا لاندې به حضرت اخوان دروازه بابا او وسره به چې کوم دی دیوانه بابا اوس اخرې پاتې دی دیوانه بابا دا چې کوم ځای دی دا دی د پیر بابا او ویل کېږي داسې چې دا د هغه وخت شګه ده اوس هم موجود ده لکه دلته به اکثر چپړې به وباسي او خپې د خپې دلته کې مخکې راځي. دا مو درته وښو د پیر بابا د چې لگا هغه ځای کیمرامین درخواست دی مکمل طور باندې وښایي بیا هم بوزو تو حضرت دیوانه بابا چل لگا تھا دلته کې اوسو خبرې کلیر کول لازمی دي چې دا چې کوم دي دا خدای الله ولیانو خو دلته کې موجود خلکو دلته نه یو کاروبار جوړ کړی دی کاروبار یو ذریعہ ګرځولې ده څنګه چې ته د چې لګاتار اذن نه شي نو باقاعده طور باندې درې څلور کسان به تا مکمل طور باندې کنفیوز کړي او تا ته بوئ چې دلته پیسې جمع کا کار چالو دی دلته پیسې جمع کا کار چالو دی نو هغه خو چې ته په کم وخت کې تیر شوي د الله ولیان دي او دې د هغې په نوم باندې اوسه پورې پیسې الي او سوال دا دی چې دا پیسې ځي کم خوا
درخواست می داده چې دا شیخ ختمول غواړي لری نه خلق راشي او دی یو قسم لا یو کاروباری دغه ته چالو کی نو ټولونه درخواست داده چې دا سیستم ختمول لازم دی سر دې طرف نه خبر حکم دا غي په نسبت سره او بوبم دوه غزتا چې کوم ځای کې دیوانه وبا چې لگاوا وای وای ان ځته پکې خیر واچ کیمرامن ته درخواست داده دا غزي دا چې لگازیو او دا غزي کې حضرت دیوانه بابا برا لاسونم لګولیو او هغه نشانونه اوس موجود دي هغه وجهه په دیوانه باندې مشهور و غوم دیوانه نو لاسونه اوس موجود دي کیمرامن ته درخواست کوم چې لړشي او تاسو ته غزي وخی شاته چې موږ تاسو ته کوم ویډیو خو لاخه دیوانه بابا چې لگازیو دا اوس چې موږ ځای کې موجود یو دا دیوانه بابا دلته کې ناس وای چې پاسه دوه نغد ادوان لاس دلته کې داسې ولاغول لاسو لاسونو هغه نشانونه دلته کې پاتې شوې دي نو دا هغه ځای دی کوم ځای کې چې دیوانه بابا لاسونو نشانونه پاتې شوې دي ځکه هغه مشهور په دیوانه باندې نو دیوانه ونته مو نو په دې وجه باندې دا ځای د وجه مشهور دی دا جی هغه ځای دی جی د دیوانه بابا هغه کم جو سپورې موجود دي دغې خیال ساتل والا مریدان چې کوم دي هغه دلته کې 24 ګنټې موجود دي دا دغې د الله د ولیان د چلاګا زیونو دا مې ته خو یو نظر مې چې تاسو ورونه وګوره دا اوس اخیره هغه ځای دی کوم ځای کې چې دیوانه بابا داسې دواړه لاسه چولیو دا یو لاس او دا لاس داسې چولیو دی چې تاسو وګورئ د بل طرف نه بل لاس ځای ښکاري نو هغه ځای پکې باقاعده تور باندې دا د جوړ شوی دی دا یو وړوکی غوندې کاوش تاسو ټول لرنو لپاره د دې د وجې موږ وایو چې تاسو ټول لرنو د دې خبرو نه خبر شئ دا موجود دی چې دا چل لگا په بونیر کې د پیر بابا د مزار نه شاته تا یو وړکی غوندې کاوش یو وړکی غوندې کوشش تاسو ټولو پښتنو لرلو لپاره امید لرم چې تاسو به د دې قدر کوئ خپل وروڼو سره به لازمی شیر کوئ کوم وروڼو زموږ یوټیوب نه سبسکرایب کړي که تاسو ټولو درخواست دا دی چې ورشه او زموږ یوټیوب چینل لازمی سبسکرایب کړي د دې دعا سره چې الله مو شاد او آباد ساته الله مو کامیاب ساته سپاره مو بلوي الله د الله په امان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ